سلام ستړي مشي زه حیا حبیبی يم په مورا ګرځوم دا یاران ټی وی چینل څخه د دریو تازه او مهمه خبرونو ته په تورخم کې له پاسپورت او ویزې پرته د ناروغانو ستونزمن وضعیت د تورخم بندر له درې ورځو راهیسې د هغو ناروغانو پر مخ تړل شوي چې ویزا او پاسپورت نه لري د دغه بندر د دواړو لورو ته ځینې ناروغان او ناروغ لرونکي وایي چې دغې مسلې هغوی له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي او مسؤولان باید ژر تر ژره دغه ستونزه حل کړي ډیری دغه ناروغان ننګرهار کې د یوه کمیسیون له لورې تر ثبت وروسته له ویزې او پاسپورټ پرته پاکستان ته تلل خو اوس ورته د پاکستان له لورې اجازه نه ورکول کیږي په سرطان اخته ناروغه مریم وایي څلور میاشتې مخکې پاکستان ته تللې وم اوس بیا غواړم چې ولاړه شم ځکه تکلیف مې زیات دی ډېرې خبرې نشم کولی او په لاره هم نشم تلای بله ناروغه بیبي جانه هم وایي ځیګر مې خراب شوی او د شکرې ناروغي هم لرم او اوس لار تړلې ده ځینې نور ناروغان بیا له پاکستاني حکومت غواړي چې د ښه ګاونډیتوب د اصولو له مخې د تورخم دروازه د ناروغانو پر مخ خلاصه کړي ناروغ لرونکی سید غوث الدین په دې هکله څرګندوي تاسې وینئ چې د ماشومانو او ښځو په ګډون په سلګونه ناروغان دلته حضور لري خو د پاکستان حکومت باید د افغانستان له خلکو سره ښه ګاونډیتوب وکړي او ښه همکاري وکړي له دې سره هم مهاله د ننګرهار ولایتي مسؤولان وایي چې پاکستانی لوري د تیرې یکشنبې ورځې راهیسې پرته له دې چې دوی په جریان کې کړي د تورخم دروازه د ناروغانو پر مخ تړلې ده دوی زیاتوي چې د یادې ستونزې د حل په موخه یې له پاکستاني لوري سره خبرې کړې دي پاکستان ته د تلونکي ناروغانو د تنظیم کمیسیون مسؤول سمیع الحق جمال رسنیو ته وویل تاسې ګورئ چې دلته ځوانان او ښځینه ناروغانې شتون لري هغوی په دې هیله دي چې په ټاکل شوې نیټې خپلو ډاکترانو ته ورځي د ننګرهار د اطلاعات او کلتور ریاست د اطلاعاتو عامر صدیق الله قریشي بدلون هم څرګنده کړه ولایتي او مرکزي چارواکي هڅه کوي چې دغې ستونزې ته رسېدنه وکړي او هغه د خبرو اترو له لارې حل کړي دا په داسې حال کې ده چې مخکې له دې ځینو ناروغانو رسنیو ته ویلي وو چې پاکستان ته د تلو پر مهال د پاکستانی پوځیانو له لورې په بیلابیلو پلمو ځورول کیږي د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر په کابل کې د اسلامي اماراتو د رئیس الوزرا او نورو لوړپوړو چارواکو سره لیدلی د اسلامي اماراتو حکومت ویلي چې په دې لیدنو کې په اقتصادي مسایلو پانګونې او دوه اړخیزه روابطو بحث شوي ازبکستان مخکې له افغانستانه د ازبکستان د اسلامي تحریک د وسلوالو او د داعش له ګواښونو اندېښنه ښودلې وه د اسلامي اماراتو په بیا واکمنېدو ازبکستان لږ څه محتاطانه چلند کاوه خو په دې وروستیو کې ګډو مسایلو او د ګټو خوندیتوب د اسلامي امارات او ازبکستان اړیکې زیاتې کړې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر بختیار سیدوف د سیشنبې په ورځ په یوه رسمي سفر کې کابل ته ولاړ او هلته یې له لوړپوړو چارواکو سره ولیدل د اسلامي اماراتو تر کنټرول لاندې ارګ په یو مفصله اعلامیه کې د اسلامي اماراتو له رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند سره د ښاغلی سیدوف د لیدنې جزئیات خپره کړي چې منځپانګه یې تر ډیره پر اقتصادي اړیکو او د پانګونې په فرصتونو څرخیږي که څه هم د ازبکستان رسمي اژانسونه او بهرنیو چارو وزارت لا د دې لیدنو جزئیات نه دي خپاره کړي خو د ارګ په پاڼه کې راغلي چې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د سمنټو د تولید د یوې فابریکې د جوړولو د ډبرو سکرو د استخراج او له ډبرو سکرو د 200 میگاواټه برېښنا د تولید د پروژو په سر د پانګونې ژمنه کړې ده بختیار سیدوف په حواله د ارګ په بیان کې همداراز راغلي چې ژر به د ټرانس افغان د ریل پټلۍ په تړاو یو تخنیکی پلاوی افغانستان ته سفر وکړي او د دې پروژې تخنیکی چارې به وارزوي د اسلامي اماراتو رئیس الوزرا له سیدوف سره ژمنه کړې چې په ټولو برخو کې به همکاري ورسره کوي تر ملا حسن اخوند مخکې سیدوف د اسلامي اماراتو د رئیس الوزرا له اقتصادي مرستیال ملا برادر
او د اداري مرستيال ملا عبدالسلام حنفي سره هم لیدلی. سیدوف داسې وخت د ازبکستان د بهرنیو چارو د وزیر په توګه افغانستان ته سفر کړی چې له داعش او د ازبکستان له اسلامي تحریک وسلوالو د دغه هیواد اندېښنې لا هم په خپل ځای پاتې دي. د اسلامي اماراتو د رئیس الوزرا مرستیال ملا عبدالسلام حنفي ادا کړی چې داعش له منځه وړل شوی. ازبکستان تر دې مخکې د افغانستان د یوې لوی کانال قوشتېپې په فعالېدو او جوړېدو اندېښنه ښودلې. ازبکستان د پنبې د کروندو لپاره ډېرو اوبو ته اړتیا لري چې د راپورونو له مخې د قوشتېپې کانال ممکن ازبکستان ته د ډېرو اوبو د اوښتو مخه ونیسي، خو اسلامي اماراتو ویلي چې دا کانال د ازبکستان د اوبو مخه نه نیسي. د غزې جګړه د یو سل څوارلس ګولونو وهونکی فلسطیني لوبغاړی محمد برکت د اسرائیل په بمبار کې وفشل شو. د الجزیرې خبری شبکې د راپور له مخې په غزه کې د روانې جګړې په ترڅ کې د فوټبال مشهور فلسطیني لوبغاړی محمد برکت په خان یونس کې د هغه پر کور د اسرائیل په بمبارۍ کې وژل شوی دی. محمد برکت د فلسطین د ملي لوبډلې استازیتوب کړی او د ځایي کلب لپاره یې هم لوبې کړې دي. محمد برکت د خپل مسلکي ژوند په بهیر کې په نړیوالو او سیمه ییزو لوبو کې یو سل څوارلس ګولونه کړي او د خان یونس د ځوانانو د کلب کپتان هم و. راپورونه وایي چې د دوشنبې په ورځ سهار وختي اسرائیلي ځواکونو د خان یونس پر ځینې سیمو بمبار وکړ چې د محمد برکت په ګډون پکې یو شمیر نور لوبغاړي هم وژل شوي دي. نوموړی په غزه کې د فوټبال لومړنی لوبغاړی و چې له سلو زیات ګولونه یې کړي وو. برکت په اشغال شوي لویدیځه سیمه او اردن کې د الحدود په ګډون د څو کلبونو لپاره هم لوبېدلې او په فلسطین کې د زیات شهرت خاوند وو. د تایید شوي راپورونو له مخې په غزه کې تر دا مهاله د بېلابېلو سپورټي ډلو غړي په بېلابېلو بمباریو کې وژل شوي دي. الجزیره په یو راپور کې کاږي چې په روانه جګړه کې د باسکټبال یویشت کلن لوبغاړی باسم النبهین، د فوټبال بل یویشت کلن لوبغاړی راشد دابور او د نورو سپورټونو ګڼ لوبغاړي وژل شوي دي. که څه هم د روژې په درناوی په غزه کې د اوربن لپاره د مصر په ګډون ګڼو هیوادونو هڅې وکړې، خو یاد مذاکرات بې نتیجې پای ته رسېدلي دي. په روانه اونۍ کې د امریکا ولسمشر جو بایډن هم ویلي و چې د اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو د غزې په جګړه کې اسرائیل ته زیان رسوي. دا وه د دې سات مهم او وروستي خبرونه. تر بیا ښې چاره.